خرغلاس قدر من لیدون که ده سهار جوان دوام ته هیله منده ما چه ده سهار شبی با اون تردیده ما بخیر خوشحالی سر سر تر سویلی وی هغه کسانو چه سهارانه خوڑه لی نوش جان مشا هغه کسان چه هم ده او سهارانه خوری نو خیشتیا ولری ده خبروانی پا دی برخی که به هم میل ما داری لزان سر زبی الله کاکر ده پهنتون استاد زان سر پا خبروانی که میل ما لرو آنن هم دیوی مهم موضوع پاره خپل معلومات لمنگو تا سر شریکوی ده چه اداره مدیریت چه ده او سمره تاثیر لرلشی زمونگ دشوان پا پرمختگ بانده او سر دول کولشی و منظم اداره و منظم مدیریت پا خپل جوان که پا خپل رزینی کاروینو که پا خپل کورانه که ولرو لخاغلی زبی الله کاکر سخی دیر معلومات اخلو خراغلاست سهر مو بخیر مننه سهر مو بخیر د ټول نمخ کې خپل نیک هلی سلامونه تاسو ته تاسو تخنیکی ټیم ته سهر ژوند خبرونه ټولو همکارانو ته بل خصوص خپل ګرانو هغه وطنوالو ته کوم چې د بازي سیاسي او اقتصادي مشکلاتو له امله وطن پرې خو د لاړل هغوی ته ډالۍ کوم تقدیم کوم ورته او تسلی ورکوم هر هغه خلکو ته چې په پورلي پوښه کې مرګ ژوبله او یا هم زخمي شوي دي ورته کوم چې په حق رسېدلي دي د هغوی دپاره جنت فردوس تقاضا لرم د خدای له درباره څخه او چې زخمي دي الله دې ورته عاجله شفا ورکړي الله امین ډېره زیاته مننه او انشاءالله چې بیا موږ د حادثاتو شاهدان ونه اوسو رزین موضوع په اړه ډېره ښه موضوع ده ډېره مهمه موضوع ده اداره او مدیریت چې یوازینۍ د پرمختګ لاره د ژوند د ارامښت لاره منظمه اداره او منظمه مدیریت دی په سر کې تاسو موږ ته د اداره او مدیریت په اړه ووایئ چې خپله اداره یعنې څه او مدیریت څه ته وایي اداره او مدیریت خو د انسان په ژوند کې ډېر یو مهم رول او اساسي رول لري بلکې د ادارې دغه مفهوم او د مدیریت دغه مفهوم دا ته نه د یو تحصیل د یو تعلیم د یو میډیا یا د یو بل ارګان پورې تړلې موضوع نه ده تک انسان په هر ژوند او په هر ځای کې استفاده کی د دې په ژوند او د دې په کار او د دې په امورات کې تغیرات راځي اداره په مجموع کې هغه ځای ته ویل کیږي یا هغه مؤسسې ته ویل کیږي یا هغه ارګان ته ویل کیږي یا هغه ځای ته یا هغه فامیل هغه کور هر هغه ځای چې هلته په مشترک ډول باندې یو څو افراد راټولیږي دوی سره کار کوي تر څو هغه ټاکلی هدف په یو معین وخت کې لاسته راوړي هغه ځای ته اداره ویل کیږي ډیر ښه د ادارې په اړه موږ ته وویلې در ته وویست چې څه ډول وکولی شو موږ یو منظمه مدیریت او یو منظمه اداره ولرو که هغه په کور کې وي که هغه په درسي چاپېریال کې وي یا د کار په چاپېریال کې وي د مدیریت تعریف همداسې تقاضا کوي په اوایلو کې په ابتدا کې چې و مدیریت یو عملي بڼه درلودله علمي بڼه یې نه درلودله د هغې په وروستیو کې داسې شو چې هغې علمي بڼه پیدا کړله په خپله مدیریت چې همداسې مختلف تعریفونه د مدیریت دي خپله دا مدیریت کلمه چې دا په انګلیش کې موږ دې ته منیجمنټ وایو خو اصلا دا یو فرانسوي قدیمي کلمه ده دا منیجمنټ چې ورته وایي منیجمنټ خپله دغه تحیه کول دي ترتیبول دي منظمول دي دې ته منیجمنټ ویل کیږي دا بیا له دوه حروفو نه اخیستل شوې ده چې دا منیج خپله تحیه او ترتیب ده او دا منټ چې ده دا به افرادو ته ویل کیږي خلکو ته ویل کیږي نو څنګه چې موږ په یو جامعه کې په یو ارګان کې په یو اداره کې خلک منظم کو ترتیب کو یا غوی رهبری وکړو هغوی ته کارونه وسپارو د هغوی د کار ارزیابي وکړو دغو ټولو اموراتو راټولولو ته مدیریت ویل کیږي بالخصوص داسې یو لنډ تعریف د مدیریت کولی شو چې مدیریت ټولې هغه مالی منابع انساني منابع فزیکي منابع د دې هماهنګي کولو ته مدیریت ویل کیږي او یا په یو پروسه کې یو کار کې د هغه کار یا د هغه عملیات یا د هغه اموراتو کنټرولول هغه تحلیل کول هغه ارزیابي کول بل اخره یو معقوله او مطلوبه نتیجه لاسته راوړل ته مدیریت ویل کیږي د دې مطلوب نتیجه لاسته راوړل د منظم کول د کنټرولول د هر چا کار نه دی او خن یو ډیر سونزمن کار دی څه ډول د کنټرول پلس کیونیس دا کنټرول د یو مشخص مدیر پورې هغه لري مربوط لري چې هغه مدیر هغه کوم مهارتونه چې باید په یو مدیر کې شامل وشي باید هغه مهارتونه ولري یو مدیر په انګلیش کې موږ ورته وایو چې کنسپچوال سکل ولري یعنی درک ولري تحلیل ولري
هیومن سکل ولري هغه خپل پیاوړتیا ولري ټیکنیکل سکل ولري یعنی هغه فنی اوسېږي مسلکي اوسېږي داسې ونه اوسېږي چې زمونږ چارې مثلا د انجینري دي او د هغې مدیریت مونږ ورکړی یو ډاکټر ته ده د هغې دغه مسلک نه ده که نه نه پوهېږي ورباندې نو هدف دا ده چې هغه مسلکي هغه اوسېږي او بل د مدیریت یو خاص راز دا ده یو موفقه مدیر یو تکړه مدیر یو ښه مدیر هغه چاته ویلی شو چې دی پخپلو په دې کارو کې په دې اداره کې د انویشن راوړي کریشن وکړي خلاقیت وکړي پکې نووري راوړي تغیرات پکې راوړي تر څو هغه خپل مطلوبه هدف په اسانه طریقه او زر لاسته راوړي. ډېر ښه. یوازې په یو رسمي دفتر کې نه، په کورنۍ کې یو پلار یو مور یا د کورنۍ سرپرست څه ډول وکولی شي چې دا مدیریت په سمه توګه ولري؟ ځکه چې یعنی ستاسو په نظر آیا ضرور ده او حتمي ده چې باید منیجمنټ ورته ولوستل شي؟ غیر له منیجمنټ لوستلو څخه هم نور لار شته تر څو موږ وکولی شو په خپل ځان باندې ښه مدیریت وکړو تر څنګ یې په خپله کورنۍ باندې هم؟ بله، هو که چیرته یو نفر سلف منیجمنټ ونه لري، یعنی هغه د خپل ځان مدیریت ونه لري، هغه په فامیل کې مدیریت نشي کولای. که چیرته یو سړی د هغه خپل فامیل مدیریت ونه لري، هغه په یوه اداره کې مدیریت نشي کولای. که په یوه اداره کې مدیریت ونه لري، هغه بیا رهبری نشي کولای وړاندې داسې نور چې مخکې ورپسې ځي. سلف منیجمنټ د مدیریت تعریف مې مخکې درته ویلی چې د مدیریت داسې یو شی دی چې هغه ول پلاننګ کیږي. موږ وایو چې منیجمنټ از د پروسس آف پلاننګ لیډنګ کنټرولنګ اورګنایزنګ all the activities یان ټول هر هغه فعالیتونه چې دا کوي د بیت پلان گزاري ورته ولري چې وسړی د خپل ځان د امورات او د خپل کارکړتګي پلان گزاري ونه لري نو دا یو خپل د ځان لپاره یو مدیر نشو. ځکه چې اوس اول تاسو چې د برنامه ترازی یا زه د برنامه تراغلی یم نو د دې لپاره ما پلان گزاري کړی ده. هغه کوم دفتری کار مې چې و هغه مې نیکسټ سپ کې کړی ده، بعدی مې کړی ده، دې ته مې اولیت ورکړی ده. نو دا خپل یو مدیریت ده، دا پلان گزاري ده. همداسې تاسو یادوري وکړه چې په فامیل کې غټ مدیر غټ لارښود چې ده هغه مور او پلار ده. نو که چیرته مور او پلار د همدې خپل اولادو د خپل فامیل کنټرول وکړي، ارزیابي وکړي، د دوی کارونه تحلیل کړي، ویګوري لارښوونه ورته وکړي، بیا د دوی د دې ټولو عملونو نتیجه راټوله کړي، د دې خپلو د اولادونو د فعالیتو د کار کولو نه دوی کله راضي واوسېږي، نو دا معلومه خبره ده چې دا ښه مدیران دي او ښه سرپرستي یې د خپلو اولادونو کړې ده. بلکل، واقعا ډېر زیات مهم ده مدیریت لرل په ځان باندې پلان ګذاري. البته موږ تل همدا وایو چې اوږدمهاله او لنډمهاله پلانونه باید د ځان لپاره ولرو، د یو هفتې څخه نیولی د یوې ورځې لپاره چې هر سبا کېږي موږ باید شپې څخه ورته پلان ولرو، د هماغه پلان په مطابق باندې مخته لاړ شو تر څو وکولای شو چې خپل کارونه په سمه توګه او په بریالۍ توګه سرته ورسوو. رضی د مثبت تاثیر په اړه وایست چې کله موږ یو ښه مدیریت په ژوند کې په ځان باندې ولرو څه مثبت تاثیرونه لرلی شي زموږ په ژوند باندې؟ د معلومه خبره ده چې کله یو مدیریت په ښه توګه سرته ورسیږي، په راس کې یو موافقه مدیر واوسېږي، د هغې مثبت عاملونه زیات وي. یو خو دا ده چې هغه کوم هدف موږ ټاکلی دي ډېر په اسانۍ یې لاسته راوړو. بل دا ده چې په دې ژوند کې موږ کار کوو، دې سره ډېر راحته اوسېږو. هغه کوم کاري لوډ چې په موږ باندې سټرس باندې هغه زموږ نه کم وي. موږ د خپلې وظیفې سره، د خپل کار سره، د خپل ژوند سره ډېر راحته اوسېږو. هماغه ده چې موږ کولی شو په ډېرې اسانۍ سره خپل هغه هدف ته ورسېږو. او بل هغه زیردستان، هر هغه کارمندان چې زموږ سره کار کوي، دا زموږ نه راضي اوسېږي، دا زموږ نه راضي او دوی په ډېر علاقمندۍ سره خپل کار او خپل فعالیت سرته رسوي. راځئ د دې په اړه موږ ته ووایاست چې ستاسو پیغام هغه ځوانانو ته چې اوس ډېر زیات اهمیت په ژوند کې د مدیریت لپاره نه ورکوي، منظمه پلان، منظمه هدف د خپل ژوند لپاره نه لري او یعنی ډېر زیات ارزښت مدیریت ته نه ورکوي، فوکس په مدیریت باندې نه دی، په پلان ګذاري نه دی، دوی ته څه ستاسو پیغام؟ ډېره ښه پوښتنه ده، ډېره ضرور ده، بل خصوص په داسې وخت کې چې اوس دغه سیاسي وضعیت هم همداسې ده. زموږ د ملت د خلکو نه د خپل د دې ځان منیجمنټ بیخي ورک ده چې څه وکړي، دوی په کومه لار روان دي. کله چې یو ځوان عاقل کېږي، بالغ کېږي، د سره باید دا انګیزه پیدا شي
چې زما د ژوند هدف څه شی ده، هغه کومې کړنې چې دوی د آخرت دپاره کوي هغه موږ ته معلومه دي او مشخصه دي، او هغې زموږ زیات وخت هم نه ده نیولی. ډېر کم کم مثلا که مونځ د پنځه وخته ده، یو محدود وخت یې نیولی ده، که داسې نور اطاعت او عبادتونه دي، خو د نور دغه ژوند چې دا دې ته اړتیا لري چې باید پر مخ باندې لاړ شي، دا باید مدیریت کړي. اول دا باید مخکې تاسو ډېره ښه نقطې ته اشاره وکړه چې دوی باید اوږدمهاله پلان ولري ځان سره. د اوږدمهاله پلان لاسته راوړلو لپاره دوی بیا لنډمهاله پلانونه جوړوي تر څو هغه ټاکلي هدف ته ورسیږي. نو ځوان چې کله بې هدفه شو، بې پلانه شو او بې مدیریته شو، د خپلو اهدافو ته صحیح مدیریت نه کړل، د خپل اهداف دنه د ژوند دغه ټولې لارې چارې ګډوډې کېږي، د خپل ژوند غیر منظمه شي، غیر ترتیب شي. ځکه چې د مدیریت تعریف تنظیمول دي، جوړول دي، صحیح کول دي، نو دوی نه دغه هر څه ګډوډ شي. بیا دوی داسې فکر کوي چې ښه زه اوس خارج ته لاړ شم، زه دلته کار وکړم، زه تحصیل شروع کړم، لورې ولودن او هغه لاره تینه ورکه شي. هر څه هدف مهم دی. نو د ځوانانو لپاره ډیره مهمه خبر ده چې اول دوی سلف مانجمنت وکړي، خپل ځان د خپل ځان مدیریت وکړي، او د خپلو هغه اهداف لاسته راوړلو لپاره دوی ډیر قوي اوږدمهاله او لنډمهاله پلانونه جوړ کړي تر څو هغه هدف لاسته راوړي. ډیر زیات مننه له دې چې راغلي خپرونې ته، او د ادارو مدیریت په اړه مو خپل معلومات له موږ سره شریک کړل. تاسو نه هم ډیر زیات مننه. و ما هم میریم به طرف حفیظ امیری. میگن که حفیظ امروز به سطح شهر نرفته و گزارش از سطح شهر بر ما از کدام منطقه کابل نداره، بلکه امروز مهمان است. بریم ببینیم که پیش کی رفته، در کجا مهمان است.